السلام علیکم زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کے زتا سار کلی وما ناظرین زمونگا پروگرام عوامی مسائل کے زنن راغلے ما خزانہ تا خزانہ دا د چرسدہ روڈ باندې واقع دے دل تکے دے اور ددی زی یو خپل اہمیت تے تاریخ دے ډیر خواږه خلک دلته اوسیږي ډیر درانه خلک دلته اوسیږي دې علاقې ته چې تاسو راځئ ډیولپمنټ کارونه دلته دې ټیم کې په موجوده زه چې راتلم ډیر کافی زیات شوی دي مخکې چې زه دلته راغلی وم ډیر عجیبه صورت حال و خو بهرحال د دې ځای چې کوم یو موجوده چیرمین دی دا ډیر زیات کاوش دی او زه د یو شیز ګرنټي در کوم چې کوم کاوش او کوم سټرګل دی کړی دی زه شرطیت او صداوی ما چې یره دا د ایم پی ای د کاویش نه کم نه دی ډیر یو درون او ډیر خکلی دی سره سپورټ ته دلته د دې خپل یارانو دوستانو همم د خپل چې کم پاټه کسان دی همم دا کې دی چې په دې باندې یو اعتماد دی نو دوی سره ملاقات کو د دینه تاسو هم کو خالد جان صاحب نن زموږ ملمه دي اغي سره خبره کو راځي چې ملاقات کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه یی تاسو خی الله کرم دی خالد جان صاحب زموږ د ناظرین د تاسو خپل سیاسي بیک گراوند باره کې لغونتي وای بسم الله الرحمن الرحیم زموږ جی خالد جان هم دی او د خزانه بالا د ویلج چیئرمین یم او سیاسي بیک گراوند هم جی دا چې پاکستان تحریک انصاف سره تعلق ساتم مختلف چکم دے نو ددوی چکم دے پدغ کی پا دغ کی پاتشو ہے ماں او تقریباً سر 2008-09 نا پا پاکستان تحریک انصاف سری مونگا مونگا ٹائم نا شمولیت کرے دو ماشاء اللہ تو سپوری یو زکج دے عمران خان زمونگا لیڈر دے داغ پا ویژن باندھے مونگا تو سپوری ولاڈیو جی صحیح ده جی بیا تاسو دا الیکشن ته راغئ نو ماشاء اللہ ډیر ښه تاسو بھاری اکثریت سره تاسو دا وګټلو د خیره علاقے خلق و تاثر ڈیر آو جی بالکل بالکل دا و جی چھپا 2021 کے پا دسمبر کی چکم زمگا بلدیاتی الیکشن شے ہو جی نو آگے کے ما مونگا دل تک چکم نے نو زمگا ٹک ٹاک مضبوط مقابلہ شے ہو خو ماشاء اللہ زد دے خپل دے علاقے دے دے مشران و کشران و خویند و میند و دیر زیاد مشکوری ما جی چھ دوئی پا ما بان اعتبار اعتماد کو او دل تک ما 660 ووٹس واغستل او زه بیا هم د دوی شکر گزار یم ځکه چې دا دوی یو خدمت لګو موقع ورکا کوشش مخکم کړو جی او اوسم لګیو کوشش روان دی جی ماشاءالله ماشاءالله زما څومره خیال دی ناظرین خلیجان صاحب چې دی دا کم سټرګل کم دا مهنت دی علاقې د پاره کړی دی دا به مخکې تاسو په خپلم پتو لګی چې رسومره خدمات یې کړی دي خو بهرحال د دې دا جواب چې کم دی دی د اعتماد دا جواب چې دی د خلجان صاحب ډېر ښکلی ورکړی دی او ورکی به مخکې و هم ساسو ارادي چې یاره ان شاء الله دا خدمت سلسله به جاری ساتي بالکل جی بالکل لازمی به ساتو جی په دې علاقه کې ترقیاتی کار کې الحمدلله مونږه د بجلی یو کار نه دی پرېښی جی ٹھیک ٹھاک غٹ غٹ ایچ ٹی ایل ٹی لائنوں نے مونگا دل تک خوار کڑی دی یو چې کوم دی پنو میں ٹرانسفارمر دل تک مونگا نہ دے پرے کہ 100 اغم 200 کڑے دے 50 اغم 100 کڑے دے نو لگا دے بجلی چې کوم دی دل تک نہ دے سوی گیس ماشاءاللہ مونگا چې کوم دی دا زمونگا جی نور عالم خان زمونگا میں نے اغه اغه نہ چې کوم دی نو مونگا د سوی گیس کار اغستو انفورچونیٹلی اوس په پاټه کې نه خو بهرحال لکه مونږ له منډ خپل والے و زمونږ ایم پی ایس ایف چې کوم دی ارباب جاندا د پی کے 68 زمونږ جی د حلقہ دا نو زمونږ جنازګه دل تک سٹارټ ته جی زمونږ روډونه تقریبا کمپلیټ شو کوسه ماشاءالله زمونږ کمپلیټ شو ٹیوبل زمونږ جی سٹارټ ته ان شاء الله سٹارټ به شو سب جنازګه تقریبا زمونږ کمپلیټ شو او چې څومره د دلته کې چې کوم دی ترقیاتی کار الحمدلله مونږ یو نه دی پرېږه ان شاء الله پرېږدم نه ځکه چې دا د خلکو ضرورت دی جی او سار چې روزونو تر ماښام پورې هم د خلکو په دغه کې چې کاغذ جرګه مره کوي کاغذ نور صحیح نو هغه لګیو ان شاء الله کو بل جی زمونږ د ویلج کونسل چې کوم دی دا سچویټډ آن ټو پارٹ دی لکه دا سین آغاړو سین دی غاړه بالکل زمونږ کسور ورځې مخکې تاسو وګورئ په فلډ چې کمونو په فلډ کې مونږ دلته کافی چې کم دی نو نقصان مطلب مونږ ته جی نقصان هم دی ویلج کونسل سره ډېر حصې ته ملو شو خدای دا شکر دی مونږ پکې ټیک ټاک ایکټیویټیز وکړل نو کا بس داسې چې سر ریکوریز پکې وشو خو لکه دا چې اوس لکه دا چې ریکور کیږي لګیا دی او لکه دا یو داس یو دغه ایسه د دې ویلج کونسل جی صحیح خبره ده جی خلیجان صاحب زما خو سوال هم ده چې یره
ساسو د هلکې مسائل سي دي نو تاسو خو ماشاءالله دا دومره کارونه یاد کړ جی نو دی کې سکول دلته سچویشن دی جی سکول جی زمونږ دلته کې مونږ سره سلور سکول زی خو بدقسمتی صرف زمونږ دا چې مونږ سره جی جنکو سکول نشته حالانکه مونږ سره یو مډل سکول لے او درې را سره جی پرائمری سکول زی مضبوط وال خرو کوشش ہم دے ایم پی ایس اب تم وینا کرے دا غم لگیا دے کوشش کی چیئر دا وزیر اعلیٰ نے منگتے ہو سکول منظور کی او دا زمون ڈیر مضبوط ڈیمانڈ دے مشران چکم دے را سری پا دے کے دو اترے سلے ایم پی ایس اب دل تک پخپل ہم راغ لو او باقی سکولوں نو حالت بس ٹک تے جیدہ سے ویلے شئی یہ سکول لے آگے کے لگون تکار کول لے انشاءاللہ خو آگے دا پار سے 30 لاکھ روپے منگتا چکم دے کنڈیشنر گرانٹ نا منظور شوی دے انشاءاللہ پاگے بس ناسک کار پاگے کی کو نو او باقی دا ہیلتھ وغیرہ دا بس آگا لگیا دے آگا خود دلتا مون سرے پخزانہ با پایان کی جیو بی ایچ یو دا او بس آگا خپل سرویسز ورکی ماشاءاللہ خود احسن طریقے ہاں ہیلتھ ہم چدین واغا ساس رکھو دے بلکل جی بلکل خود سکول کی جدی دا ناظرین زو ہمیشہ دا معشومان چې کم دي داغي تعلیم باره کې زړه زیاته خبره کوم داغي وجه دا ده چې کله دا معشومان دا رالوی شي دا چونکی د پردی کور ملمنی وي نو پردی کور ته چلار شي د دی بیا نسل چې دی جنریشن نیکسٹ هغه چې دی د تعلیم نه به محرومې خو چې سټیم دا مین دی تعلیم مفتی نو داغي راتلونکي نسل چې دی هغه تعلیم مفتی بهرل دغه یو مسله خجی روډ سټرکچر ماشاءالله ما ولیدلو نو ډیر مزه ده الحمدلله جی تاسو ډیر خواریم کړی ده الحمدلله جی روډونو زمونږ بس کې چرته کې داسې یک دوک پات شوی خجی هغه په دغه کې ورکړی سکیمونو کې ان شاء الله چې هغه وشي باقی دلته کې مونږ ته بس ډیر سب داسې دغه نشتا داسې لکه چې کم دی هغه سایډونو ته داسې گلائے وغیرہ دی لکہ چکم دی کسی وغیرہ انشاءاللہ باغیم کار شروع دے اب ہم جی مونگ تا کنسٹرکشن ہوشی داغی صحیح نو نور دا سے لکہ دا دی لکہ چکم دے نو انفراسٹرکچر متعلق دا سے داغی نشتا دلتا کی مونگ سمسائل دا سے دا سکول چکم دے دا چکم خبر تاسو کا مونگ ویلنگ یو جی کوشش ہم دے چیر سکول لکہ اغوشی جی بلکل جی دا چکم اہم خبر وی نو آغا دا دا چیرت ساسو کا فرض کا دا روڈ سٹرکچر تو گورے نو هغه ماشاءالله دا ډیر زیات هم دی دا بجلی ساسو دلته سسټم سو گزاره کوي هغه تاسو ټرانسفارمر خو ماشاءالله ډیر خدا لوډ شیډنګ وغیرہ لوډ شیډنګ کوجی دلته کې دا چې دلته کې زمونږه دا خزانه چې کوم دا په دې خزانه کې لګي سا د سیوان د روډ باندې راځي نو دا چې کوم دا نیو هریانه فیډر دی دا غي تقریبا 5-4 غنټه یا داسې پاغه باندې لوټ شیډنګ دی یو خزانه فیډر دی پاغه باندې تقریبا 6-7 غنټه 8 غنټو پور لوټ شیډنګ دی نو ډیره بهتره دی دا کافی بهتر دی ډیره بهتره دی خو ډیر زیات علاقو ته زما د ګیس پوزیشن دی جی ګیس پوزیشن جی دا دی چې پدی کې لګه بهتري راوستل پکار دی لکه ټی بی ایس دلته کې زمونږ وړو کې دی هغه ما دوی ویل لکه 2 inches دی ما دا وینا کړو چیر ادا مونږ ته 4 inches شي چې مونږ ته یوسف آباد دی دا سیوان روډ او دا ایریاز چې کوم دی نو دی کې لو پریشر شکایت همیشه د پاري یا دا مونږ دی سایت ته چې کوم دی نو دا قبرستان سایت دی یا سین غاړه سایت دی الته کې مونږ ته چې کوم دی لګون ته لو پریشر ایشو شتا باقی چې کوم دی دا چې کوم سنټر سایت دی نو دی کې صدا سي ایشو نشته جی ایشو نشته بالکل جی خو لگتا 50 crore باندې مین غټ پائپ لائن ته لیدې جی ہاں نو ماشاءالله دل تک د ډیر کم د سوی گیر د دغه مسله راځي خو دغه یو سو ایشو شته چې راکې چې تمو ته د ټی پی ایس غټ کړی شي نو دغه مسله به شي سدا مسله به شي زبردست شي د انکاسې دل ته کمزوري اس د غشت دی جی نکاسې جی مونږ ته غټ مسله جی دغه صفایا ده دا نکاسی چکم دے نکاسی دل تک ٹھیک ٹھاک تقریباً 6 inches یا 7 دا 6 feet یا 7 feet چکم دے زمگا دل تک باقاعدہ گہرائی شتا زمگا پتہ مین روڈ باندھے دا نکاسا ہے دا پار خو بدقسمتی بد ہوا چہرہ زمگا لکہ تحصیل گورنمنٹ راغلے دے
یا مونږ تدل تک کتا سو ګورې نو ڈبلیو ایس ایس پی زمونږ شامل شوه د پدی یونین کونسل کې جی او ڈبلیو ایس ایس پی چې کوم دے تاسو پورې مونږ ته چې کوم دے په ورکینګ دغه کې نه د کنډیشن کې مونږ ترنه راغلی بالکل چې هغه خلق راغله یا هغه دغه ټیم راغله نو مونږ ته به د صفائی او پراپر طریقې سره یا ډیلی بیسس باندې سٹارټ شي ٹھیک او چې کوم دے ٹی ایم ایس دی لکه زمونږ چې کوم دے تحصیل شالم نو هغه پر ریکوست باندې کې مونږ چې کوم دے مونږ چیئرمین دغه سره ممبرز جو په دغه په اسمبلی کې نو مونږ چې کوم دے ورته ریکوست کوو دغه ورته په خپل لیټر هډ باندې ورکو چې یاره مونږ ته د صفای ضرورت دی نو بیا مونږ هغه کې کوآپریشن کوي خو دا ده چې لکه هغه رنګې صفای نه کیږي مونږ جیر ستاسو په وساطت سره د خپل د اے ڈی دا چې کوم دی زمونږ اسسټنټ ډایرکټر لوکل ګورنمنټ دی هغه نه مونږ جی دا یو تمه کوو یو دغه تی لرو چې مونږ لا مونږ سره به مخکې جنریټرز وو نو هغه جنریټرز به فائدہ به مونږ ته دا و چې هغه به مونږ مختلف سپیسیفک ایریاز ته لګل نو مونږ لا به چې کوم دی نو داغه په نسبت باندې به مونږ صفائی کول نو هغه به مونږ ته ډیر زیات فائدہ وو فائدہ به بالکل نو مونږ جی هغه ته ریکوست کوو تاسو په وساتو سره چرته چرته کې دا جنریټرز دوباره ایکټیو شي ډیر فائدہ به مونږ ته ویزیبিলিটি ورکی او ایکټیو شي نو دا به بالکل دا راته وایي چې رساسو په هلکه کې دا چې کوم ووټ ته هلکې عوام څومره دي یره جی دا خو د مختلف ویلیج کونسلز دي زموږ دلته کې چې کوم تاسو پاپولیشن وایي نو لکه زما خپل ویلیج کونسل له نو زموږ سره 12,000 چې کوم د پاپولیشن دي رجسٹرډ ووټ پکې 4,000 دي دا چې تودا د موږ سره احمد آباد دی واحد ګړای دا دا بیا ناصاب دغه د خزانه پایان دی بیا ناصاب بالا د جی نو بیا د مختلف دي تقریبا په تاسو چې وا دغه سیوم د فوت تقریبا 4000 3000 چکم دی پر ویلیج کونسل زمونږ دغه راځي نو 6 ویلیج کونسل دي زمونږ نو زمونږ دا چکم دی رجسٹر روډ تي تقریبا صدا نه ووټ نه آبادی زې آبادی جی پاپولیشن زمونږ دی تقریبا 65,000 پور دی جی دا ها جی ناظرین تاسو بدایو خبره نوٹ کړئ 65,000 پاپولیشن کې دلتا پکار داده چې دلتا کالج وي دلتا کالجونه پکار دي دلتا هایر سیکنډری پکار دي دلتا کالجونه پکار دي دلتا ډیسپنسری نه ده پکار دلتا هسپتال پکار دي او هسپتال چونکې د دې ځنا په خبرته لارښته کې دي ځینو دلتا ډیر متوسط طبقه پاتې کیږي د دې لپاره به دا د غوي مسله به وي چې را دي اغل تزي او دا غزي دا کرایا او دا په دغه کې نو بهرل دی کې لغون ته دا د کفرس کې دا سکولز وغیرہ دلته ویزیبিলিটি وی نو د دې خلکو تبر دې ځ سہولت شي خلجان سیب درته وای چې را دا موجوده قومي سیاسي صورتحال چ روان دی دې باره کې څه سو اپینین دی جی مونږ هو جی پاکستان تحریک انصاف سره یو تعلق ساتو جی عمران خان زموږ لیډر دی جی یو ویژن هم دی په ذهن کې یو آئیډیالوجی هم دی جی ځکه چې هغه داسې یو انسان دی چې هغه لکه په لږ ټایم کې تاسو داسې ویلی شي یا عمر یې هغه چې کوم دی نو دی لکه یو سوشل ورک ته یا چې کوم دی د قوم په دغه کولو کې یکجا کولو کې دغه کولو کې راغونډولو کې هغه یو عمر تیر کو زمونږ سابق وزیر اعظم عمران خان زمونږ لیډر چې کوم دی جی سیاسي صورتحال جی زمونږ دا دی چې یو طرف ته پاکستان تحریک انصاف ته بل سائڈ دے جی پی ڈی ایم دے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ دے جی تقریباً سے جی تقریباً سے 11-12 پارٹیاں نے یوز دی 10 پارٹیاں نے پکی دی تو پتہ دا چی اگر جی کم دے نو اگوی یو دے 30 سالوں نا پدی پاکستان کی تم پدی ملک خدا داد کی لگیا دی حکومت کی خو تاسو حالات چې څنګه تاسو د نمخ کې په خپل بیان کړل بالکل چې زموږ د یونین کونسل دا حل لے بالکل نو خو تاسو سوچو کې چیر دی خلکو سو کل صحیح دا بهتري چې پکې کوم تاسو ته ما دا غي نمخ کې بیان کړو دا د پاکستان تحریک انصاف په گورنمنت کې راغله بالکل جی که زموږ ایم این اے کارو کو نو پاکستان تحریک انصاف په دغه باندې په پلیټ فارم یو کو ایم پی اے لګیا دی د پاکستان تحریک انصاف په پلیټ فارم باندې لګیا دی نو سیاسي صورتحال دا دی چې بس حالات هغه طرف ته چکه چرته کې تاسو یو ټایم سره یو غوري نو داخلك د مهنګای دغه به کوله پرچار به کوم ډیر مهنګای دا یو حالت بداسي او چیرې
زمونگا چکم دے نو مولانا صاحب بم راوتے ہو یو غوبل بجی جوڑ شو پدے علاقہ کی بلاول بجی بلاول باقاعدہ وہ چکم دے مہنگائی مارچ کڑے مر یم نوازم کڑے جی بالکل نو کتا سو کی زمونگا او دغون زیاد ایکٹیو پکے زمونگا مولانا صاحب بالکل مولانا صاحب اس چکم دے نو پاغ 2% یا 4% پ مہنگائی باندے باغ ٹائم سر باغ یو واویلا مچو کڑے وجی بالکل اس چکم دے نو 44-45% یا 40% مہنگائی چکم دے نو زادی خلق دن کر بالکل تو زما کم از کم لکه هغه دغه نه دی په کار کنه جی هغه ډبل مائنډډ خلکو له دغه کول نه دی په کار که چېرته کې تاسو د دې دغه د ملک دغه د بهتره خبره کول خو تاسو هغه ټایم سره چې کم دی نو چغې والی اوس هم کار دی چې ما هغه خلک دي کنه ډېر شي نه جی په دې ملک کې دغه کیږي د پیټرول دی حالت ته تاسو ګوري لکه زمونږ چې کم دی د غریب طبقه په دې شي باندې دغه کیږي وروسته پاتې کیږي چې هلته کې د پیټرول او د دې شیونو چې کم دی زمونږ د روزمره چې کم ضرورت شي نه چې کم دی ضرورت والا هغې باندې چې کم دی نو مونږ ته سختي ده لکه زمونږ د غریب سړی دلته کې چې زه اوړو ټرک روغواړم د کے پی کے ګورمنټ مونږ ته راکي نو مونږ د هغه چې کم ډسٹریبیوشن کوو نو مونږ ته محسوسیږي لکه مونږ هغه ځان سره ډېر زیات ملامت شو چېره زمونږ د ملک حالت دې حد تر ورسېدو چې خلک چې کم دی نو په 1800 روپۍ باندې چې کم دی نو د اوړو تیلا هغې ته چې کم دی نو فوقیت په دې 1000 روپۍ باندې په دې باندې ورکوي یا په دې 980 روپۍ باندې چېره کم از کم دا اوړه چې هر څه دي خو لکه مونږ خو پیا ضرورت خو پوره کیږي نو تاسو سوچو کې چېره دې حد ته دې هلته رورسېدل دا ملک د پوزیشن دې حد ته رورسېدل دې نه مخکې به مونږ دا شي نه کول خو لکه داسې به نو مخکې به مونږ چې کم دی په علاقه کې یو سپیسیفک سړي له به کوټه ورکړه هغه به چې کم دی ډیلی په حساب باندې د مل نه اوړرو چتول او بیا به چې کم دی دلته به مونږ ډسټریبیوټول دومره مسله بنو اوس خو زه تا ته ویلی نه شم چې یاره کم قسم مسله یو سم کم قسم غوبلی په دې اوړو په دغه باندې هر یو سړی وایي چې یاره مال مخکې راکړه مال هغه چې کم ټیم به 540 باندې توړه ملاوي ده یوټیلیټی سټور او د نور سرکاري به ملاوي ده خلکو به خوړل هم نه چې یاره بس نه خورو دا 900 باندې با خسته او اعلی اوروالم یا 1100 باندې ما غوړو 1900-2000 کې ملاویږي بالکل جی بالکل اپ سبسډایز چې کوم هغه ټایم سره به گورنمنٹ اف کے پی کے یا گورنمنٹ اف پاکستان ورکول پاکستان تحریک انصاف په حکومت کې جی نو هغه به هم دغه ریټو چې څنګه تاسو ویلې تقریبا موږ خو په دې چې کله د پی ڈی ایم گورنمنٹ راغلی هغې نه بعد موږ 500 روپۍ باندې تیل ورکړې وه د گورنمنٹ چې کوم دی یو د رمضان کې یو سکیم سٹارټ کړی وو بالکل جی اب هم خلکو چې کوم ما غرنګ به موږ دلته کې ډسٹریبیوټ کول اب هم خوب گزاره به کېده خو نن سبا حالت ډېر زیات ډېر زیات پسته ته روان دي جی ٹھیک جی لاندې روان عمران خان صاحب کامیاب شي کنه ان شاء الله جی قوم ورته ولاړ تاسو څنګه ښکاری چې کامیاب شي د ګوري یو طرف ته ورته مولانا فضل الرحمن صاحب ګوري دا شپارس پنځله جمعهتونه چې ولاړ دي د کې چرته سټوډنټان یا چرته کالجیان یا دغه نه دی ولاړ صحیح دی د کې صدران هم تیر شوی دی وزیر اعظم هم تیر شوی دی کې دا 40-50 سال تجربه کار سیاسي شخصیات دي حقیقت ته دغه خلاف ولاړ دي دا بس څنګه کامیابیږي کامیابیږي به ان شاء الله داسې جی چې دا کم د یو تاسو ګوري ک بیګا تاسو جلسک کتلی ها چې ډیر غټو نو میکسیمم زمون سره جکم د یوت ته او دا هغه خلک تی چې دی ته د دوی مایند کلیئر دی مایند دا چې کلیئر دی چې هغه ته پته ده چې کم خلک په 30 سال کې مخکې په موږ باندې حکومت کړی دی نو هغه چې کم دی نو ویز نه دی ډیلیور کړی د پاکستان چې کله عمران خان راغلی او هغه ټایم سره په 2018 کې چې کله ګورنمنټ جوړ شو نو که تاسو ګوري چې کله چې بیا په دې دغه کې په دې 2022 کې سوري چې دا دغه شو ختم شو ګورنمنټ نو ستاسو چې کم دی نو دغه د تاسو د دغه ریټ وګوري نو 5.6 ہو یا داسې ہو جی نو هغه هغه ته وګوري تاسو اوس چې کم دی نو هغه دغه نم مطلب د زیرو نه د ایک نم لاندې روان دی نو دغه یو وجه ده جی چې د خلکو ته پته باقاعده الکان زموږ چې کم دی یوت ایجوکیټډ دی بالکل نو کم د ایجوکیټډ خلک دی او ایون چې کم دی زموږ د علاقې د خلک هر یو سړي ته پته لګي چې کم دوی چې کم د دوی چې کم دغه مینټلټی و کم یا د دوی چې کم ناره و نو هغه محض ناره و صرف د اقتدار د حاصلولو لپاره نو هر یو سړي ته پته چې عمران خان دا سړی دی چې دی په خپل باندې لګیا دی د یو قوم د متحد کولو کوشش کوي د یو رجیم چینج یو خبره کړې وه دوی م تاسو ګوري نو په پاکستان کې د عمران خان د نمل یونیورسټي غونته یو زبردست یونیورسټي چې دا غي چکم دي دا غي ایجوکیشن د اکسفورد لیول چکم دي برابر دی جی دوی م خبره کړه تاسو کینسر هسپتال وګوري په پاکستان کې په فرست ټایم باندې کینسر هسپتال
دا واحد عمران خان چې هغه کوم دی د مور ته کتلی وو هغه هغه درد محسوس کړو نو هغه ته د نور خلکو درد محسوس شوه داسې هسپتال جوړول غواړي نو هغه په پاکستان کې مختلف ښارونو کې دی خطا سو ګوري نو بس دا هغه کوم دی پراپرٹی کتا سو ګوري نو پراپرٹی سره وسره دا هغه لیمیټډ خپل یو کور دی ٹھیک مونږ سره جیدل تک یو الکو هغه وي ما سلور کال وي عمران خان سره په کور کې تیر کړی دی او ما صرف دا سړی داسې قتل چې د خپل موز کړی دی او دې چې کوم دی راغلی دی بس د صرف سادګۍ ژوند تیر کړی دی نو دا چې هر یو سړی ته پته ده یوت ته پته ده چې یاره دا صرف یو واحد چې کوم دی عمران خان دا دی چې دی سروایو کولی شي باقی دا خلک چې کوم دی صرف د اقتدار د پاره لګیا دی اقتدار د پاره نو تاسو په خیال پدې کې به دې کامیاب شي ان شاء الله دا نه سیټونه چې را روان دي جی جی تاسو خیال دی کې به کامیابی څنګه ان شاء الله کامیاب کیږي وا پېښور کې تاسو پرونه پاور شو کتلې ډېر او 50% کې کتا سو عام یو عوامي وی وګوري جی نو هغه هر یو سړی دا وی او چیر مونږ چې کوم دی نو عمران خان لا به ووټ ورکو بل دا چې عمران خان سایلنٹ ووټ ډېر زیات دی د باز باز خلک چې هغه چې کوم دی په سوشل میډیا او سو چینل یې هغه یو دغه کې یو پرچار کې یو دغه کې خدا دا چې تاسو کته وګوري حقيقي وګوري تاسو جلسې وګوري الته کې ګیدرینګز وګوري الته شمولیتی پروګرامونه وګوري الته کارنر میټینګز وګوري اب تاسو ته دا غي نه واقعي اندازه کیږي چې عمران خان په کم لیول باندې روان دی انډور خو هغه ډیر کافی کار کوي سره روان کړی دی او جی د حکومت نه تاسو سمره مطمئنی صوبای حکومت نه صوبای حکومت نه جی 100% مطمئن یو صحیح ځکه چې کم تاسو په دې دغه کې وګوري په دې زمونږ په پېښور کې جی نو ماشاءالله د غون نخ پروجیکټ چې کوم دی د خلکو د پاره سفری لحاظ سره بی آر ټی بهترین پروجیکټ خلکو ډیر زیات کریټیسایز کو چاویل بالکل او ماشاءالله لکه زموږ یو مرګره او چې څنګه تاسو غون تدی لکه یو زموږ یو مرګره دی نو هغه دا خبره کوي چې را بی آر ټی بمام چې کوم دی ما بم کریټیسیزم کې شکار کولو او بی آر ټی چې اوس خلکو ته فسیلیټیټ کیږي نو زه تعریف کوم د دې نه علاوه چې کوم دی د دې حکومت کې پدی حکومت کی جی کا تاسو وګورئ نو ما زما پدی کلی کې داسې الکانو چې اغه چې کوم دی پغی په سفارش باندې مخ کې نه شو تللی بالکل اغه چې کوم دی په پی ایس ٹی ٹیچر دی سی ایس ٹی چې کوم دی یا چې کوم دی دا مطلب چې کوم دی یا د پی ٹی ٹیچر یا چې کوم دی نو ہائی لیول ٹیچر یا چې کوم دی یا په او د ان ٹی ایس باندې کیږي ٹھیک خا چې کوم تاسو دغه وګورئ د پولیس کې وګورئ یا نور چې کوم محکمو کې وګورئ نو دا باقاعده چې کوم دی نو په ان ٹی ایس باندې راځي لګیا دی نو په میرټ باندې فیصله کیږي او په میرټ باندې د خلک دا مطلب زموږ دا داسې الکان چې هغه د غریب طبقه دي دا کوئی مخ کې بس اپروچ نشته نو هغه چې کوم دی هغه پکې برت کیږي نو لازمی خبره ده بل د هیلت کې تاسو چې کوم دی بهترین شی صحت کارت تاسو وګورئ لکه زه پرون اسپتال ته تلیم جی ما چې کوم دی ما پاغه کې چې کوم دی نو ما هغه ټایم سره لکه حد درجه داسې مریضان چې هغه چې کوم دی د یو خل لیول خلق او د یو چې کوم دی نو یو پسته لیول لکه داسې یو غریب طبقه سړی هغه په یو تاو تب خکاری چې کوم دی په یو دغه چې کوم دی یو بیډ باندې غریب سړی یو مالدار سړی روتي پاګه ده او جی پته به ملګی چې بالکل جی بالکل ماشاءالله باغه باندې هغه علاج کیږي بای پاس پکیږي سرجری سپیکیږي لګیا دی نو دا مونږ ته بغټه مسله جی د هیلت بوا د ایجوکیشن بوا د ایجوکیشن استاد په مخامخ دی هیلت هم ماشاءالله چې بس ډیر ښه دغه تر روان دی جی صحیح دی جی احساس پروګرام شو دا سه نو ډیر پروګرام نه درته وای خلیجان صاحب چې ستاسو کا فرض کا اومدک دا حکومت دیرا ولی نو 2/3 سپاسبیلیټی شته کنا دینه لګه کما لګه زیاته نه دا 2/3 نه جی زیاته بای زیاته بدایسي جی چې کم تاسو سوره جمعه کې خیالم کړی نو هغه هاکی سټیډیم وکړو په پنجاب کې جی هغه خو پنجاب بدایسي وای جی چې پنجاب بدوی ویل چې را دا پی ایم ایل ان ګړ دی جی بالکل جی نو پی ایم ایل ان ګړ تاسو هغه صرف هغه یو هاکی سټیډیم چې دا غي نه زیات خلک بار ولاړو ٹھیک جی نو دا ذهن کې واچو جی چې را دا شی چې څنګه روان دی دا کم قسم چې دا خلک پدغه باندې روان دي او په سپورټ کې روان دي ان شاء الله 1/3 غونه جی وو دغه چې کوم دی 2/3 نه سوري دا چې کوم دی نو دین به هیڅ دغه کې راځي چې د دین مختلف دي ډیر مننه خالد جان صاحب چې تاسو زموږ پروګرام عوامي مسله کې الله تاسو قدر وکړي جی او استاد جی ډیر مننه چې تاسو موږ له ټایم راکو او دا ځکه مې خبرې دي دا تاسو مخکې ورسوي دا تاسو ډیر مننه جی الله تاسو قدر وکړي ثانک یو سو مچ ناظرین دا زموږه
یو ډیر خوږ رور ډیر یو ګران قدر رور خالدجان صاحب خپل علاقې لپاره تاسو یقینو کې یو خپل ځان وقف کړی دی او باقاعده د هر یو کس دا دعوه دلته ښکاري چې یاره زه زما چې کوم هغه فرسټ زه که یو کس ته آواز ورکولی شم نو هغه خالدجان صاحب دی د دې یو خپل سټرګل دی دلته د پارټۍ دپاره هم وفاداري ده خو د دې علاقې دپاره ډېر زیات وفاداري ده او د هغې دپاره سوچ ډېر بهترین دی د هغې عملي ثبوت دا دی چې یاره داسې کارونه چې کوم د ایم پی اے لیول و هغه چې دی نو په چیرمینی کې دی راغون کړل مونږ صرف دا ویلی شو چې زمونږ نیک خواهشات تمنای چې دا نو هغه انشاءالله دوی سره ده الله رب العزت هم داسې کسان مخې ته راولي چې د هغې خپل قوم خپل علاقې خپل ملک سره په دغه طریقې سره مینه وي اجازت غواړو ډېره مننه السلام علیکم